زمونږ د کربوغې د حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمت الله علیه خلیفہ، حضرت مولانا مفتی مختار الدین شاه صاحب د هغې خلیفہ د مولانا سعید الله شاه صاحب د پېښور. بله ورځ مې د هغې د درس د دوران یو ډېر عجیب غوندې خبر اورېدله. فرمایي مولانا محمد صاحب یو مستند فاضل عالم هغه خوب لیدو، نو خوب کې یې منظر لیدو چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم کعبې شریفې سره ناست او د دواړو جهانو سردار مبارک نخي طرف ته د پاکستان علما ناست دي او د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک نه ګس طرف ته د اسلامی ملکونو حاکمان او سربراهان ناست دي او دا عالم وی زه خوب کې اینم چې د دواړو جهانو د سردار مبارک ستر کلاو عورت کلاو دی او دا خي طرف ته ناست علماء کرام دا د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په ستر او په عورت باندې پرده ورچي د پټولو کوشش کوي. ګس طرف ته د اسلامي حکمرانان په هغې کې د سعودي عرب محمد بن سلمان هغه د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د ګس خپې ګوتې کټ کړي او ګس طرف ته ناست د اسلامي ملکونو سربراهانو کې عمران خان هغه د نبی علیه الصلاة والسلام د ګس لاس ګوتې کټ کړي. نبی علیه الصلاة والسلام ته د هغې نه تکلیف میلاوي خو د هغې تکلیف باوجود د خپل امت خیرخوا، خپل همدرد، خپل جانشین، خپل علماو ته د شفقت او د کرم په نظر ګوري او تسلی ورله ورکوي. د پاکستان علماو څو ورځو خبره ده دې نه وروستو به الله فتح او کامیابي در نصیب کوي. د جمعیت علماء اسلام کارکنانو د یو بل د ګریوانو نه لاس وباسئ. د نبی علیه الصلاة والسلام د ناموس جنگ شروع دی، د عزت جنگ شروع دی، د ختم نبوت جنگ شروع دی. جمعیت علماء زمونږ او ستاسو لباس دی، جمعیت علماء زمونږ او ستاسو پرده ده، جمعیت علماء زمونږ او ستاسو عزت دی، جمعیت علماء زمونږ او ستاسو حیا ده، جمعیت علماء زمونږ او ستاسو دا پرده ده. دا پرده د یو بل نه مه لرې کوئ، دا کپړې د یو بل نه مه وباسئ، ورنه په دې دنیا کې زمونږ او ستاسو نور څوک خیرخواه نشته دی. په دې حالاتو کې پکار ده چې مونږ او تاسو د خپل جماعت سره کمیټډ پاتې شو او د خپل جماعت په پالیسو باندې آمنا وسلمنا سمعنا واطعنا دا مونږ ووایو. الله رب العالمین دې جمعیت علماء اسلام ته دین دگنی رات چگنی ترقی دا نصیب فرمائی. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. کربوگا والی سرکار جب پیر زلفے بیکار اور ساتھ خواب بھی تراش لے گا. ابھی ایک بنیر کا ملا ہے، پتہ نہیں اس کا نام جو بھی ہے، اس شیطان نے ایسا بکواس کیا اور ایسا کفر بکا ہے کہ دنیا میں اس کی نظیر نہیں پیغمبر کریم کے بارے میں. اب یہ جتنے مولوی ہیں اس کا دفاع کریں گے اور ویسے یہ نعرہ لگائیں گے کہ جو رسول کا گستاخ ہے وہ کافر ہے، وہ واجب القتل ہے. تو ہم کہتے ہیں اب جمعیت علماء اسلام کا یہ فضل غفور ہے یا پورا سور ہے. اس نے جو بکواس کیا ہے اور اتنا بڑا بکواس کہ نبی کریم علیہ السلام کے متعلق جس کو کوئی حیا والا آدمی سن بھی نہیں سکتا اور وہ سٹیج پہ بیان کر رہا ہے، وہ الفاظ جہاں کہنے مناسب نہیں. تو اب چاہیے ان مولویوں کو جو ختم نبوت کی تحریک کے نام پہ چندہ وصول کرتے ہیں یا مولانا صاحب جو اسلام نافذ کرنا چاہتے ہیں ووٹ کے ذریعے، تو ان سے گزارش ہے کہ اس فضل غفور کو چوک میں گولی مار کے جو اس کو ذبح کرنا چاہیے بے ایمان کو، اور کم از کم اس حکم کا نفاذ ہو کہ گستاخ رسول واجب القتل اور مرتد. لیکن اب یہ تعویلیں کریں گے، کوئی ادھر کی کوئی ادھر کی، کیونکہ اوپر نام کربوغے کا آ گیا. اب جہاں کربوغا یا خربوزہ یا زلف بیکار، یہ بڑے بڑے دجال
ان کے نام کے نیچے جو مرضی چھتری کے نیچے کفر کرتا رہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ تو اس لیے یہ یاد رکھو کہ ہمیشہ اشتباہ اور دجل تب بھی ہوتا ہے کہ اچھے کام بھی ہوں برے کام بھی ہوں۔ اگر صرف برے کام ہوں تو کسی کو دھوکہ نہیں لگتا، زیادہ دھوکہ لگتا ہے کہ زیادہ نیک کام ہوں اور اچھے کام ہوں اور اس میں تھوڑی سی ملاوٹ کی جائے۔ اب دیکھ دودھ ہے تو دودھ میں